سلام ملګرو، جوړ په خیر. هیله ده چې جوړ به یاست، په قوم په خیر یې. زه محمد الفتاح همدرد، تاسو ګورئ ټیکنیکل همدرد یوټیوب چینل. په دې ویډیو کې د چټ جی پی ټي اړوند تاسو ته مکمل معلومات درکوم چې چټ جی پی ټي څه شی ده، چټ جی پی ټي کې څنګه موږ اکاونټ جوړوو او چټ جی پی ټي څخه څنګه استفاده کولی شو. چټ جی پی ټي څخه موږ تاسو د یو انسان په شکل باندې کار اخیستلی شو، یعنی یو انسان چې په کوم بخش کې معلومات ولري هغه موږ ته معلومات راکوي، موږ ته مشوره راکوي، موږ ته مکمل به مشکل په حل کې را سره مرسته کوي. همدا شان چټ جی پی ټي هم دا کارونه کولی شي. کله چې موږ غواړو د یو کار د پیل په اړه باندې تصمیم نیسو، تصمیم په نیولو کې همکاري را سره کوي. چټ جی پی ټي څخه موږ کوم شی اړوند معلومات نه لرو، پوښتنه کوو، پوښتنه ځینې وکړو، معلومات راته راکوي. البته خپله موږ تاسو پښتو ژبه باندې مکمل معلومات راته راکوي. که چېرته په کوم مشکل سره مخ شو، هغه د مشکل حل لاره پوښتنه ځینې وکړو، هغه حل لاره راته ښیي چې څه ډول موږ خپل مشکل حل کړو او خپل مشکل ته رسیدګي وکړو. چټ جی پی ټي باندې باید اوس وخت کې هر څوک وپوهېږي او په استعمال باندې وپوهېږي چې څنګه موږ هغه استفاده کړو. د نن وخت یو مهم تکنالوژي ده چې ورځ په ورځ دا پرمختګ کوي او د چټ جی پی ټي سیولو مخکني ورژنونه یې درې اول ځل لپاره راوتل 3.5 4 اوس راوتلې ده. حتی موږ کولی شو چې یو تصویر یو ویډیو ورته ورکړو، د یو غواړو مکمل معلومات راکړي، هغه یې تحلیل کړي، تحلیل وروسته د یو راپور ورته ورکړو چې دغه خلاصه راته راوباسي، خلاصه راته راباسي. نو مکمل معلومات موږ تاسو ته راکولی شي د هر شي اړوند. نو ډېر ضرور ده هر څوک یې باید استفاده کړي. کم تر دې دمه نه یې استفاده کړی، یې په استعمال نه پوهېږئ، دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ. زه یې عملاً ټول درته ښیم چې څنګه له چټ جی پي ټي څخه استفاده وکړئ. دا معلومات او دا همکاري موږ تاسو ټول په خپله ژبه پښتو کې را سره کوي. نو راځو خپله اکاونټ ته او چټ جی پي ټي کې عملاً تاسو د کار کوم. اوس به لومړی راسو پلی سټور ته. پلی سټور کې به دلته ورته ولیکو چټ جی پی ټي، چټ جی پی ټي، یعنی د چټ جی پی ټي اپلیکیشن به لومړی له پلی سټور ډاونلوډ کړو. که چېرې تاسو په ایفون کې کاروئ اپ سټور ته به لاړ شئ، همدا به ډاونلوډ کړئ. دا ما ډاونلوډ کړی دی، په اوپن به کلیک وکړو، دغه دوم چې ده اوپن به کړم. اوس څه ډول استفاده وکړو؟ دلته تاسو څومره خپل سوال په ښه شکل ځینې وکړئ، په همداسې به ښه معلومات تاسو درکوي. زه راځم لومړی معلومات په پښتو ژبه درکوي. لومړی یو مهم دا به ډېرو استفاده کړی چې په لیکلي ډول بڼه پوښتنو ته جمع کړه معلومات درکړي. دومره اندازې پورې زیات معلومات لري او د هوش مصنوعي دومره قوي ده چې یو تصویر اړوند، ویډیو اړوند ته معلومات اخلي ځینې چې دا څه شی دی په دې کې هم معلومات درکوي. راځم زه ګورم یو تصویر اړوند معلومات چې اخلم. مثال دغه تصویر ده، د همدې تصویر اړوند معلومات راکړه. ګوره اوس څنګه چې ډول معلومات راکوي، ورته ګورو. ګوره لکه یو انسان ته چې ووایي دا تصویر تشریح کړي، د تصویر هدف څه شی ده، څنګه اخیستل شوی ده، کوم ورته دا تصویر یو کوچنی نجلۍ او یو کوچنی هلک ښکاره کوي چې په یو کلیوالي سیمه کې د نجلۍ د هلک څخه سره د مرستې هڅه کوي چې هغه د یو لوی پټي یا ویالې نه واوړي. د دې عکس دقیق ځای او وخت نه دی معلوم، خو داسې ښکاري چې په افغانستان یا پاکستان کې اخیستل شوی ده، په ځانګړو کلیوالي سیمو کې چې خلک یې په دودیزو جامو کې ښکاري. د دې تصویر هدف ښایي د انساني مرستې، ملګرتیا، د کلیوالي خلکو د ژوند وضعیت ښکاره کول دي. لنډ تاسو اوس فکر وکړئ چې د انسان په شکل یې موږ ته معلومات راته راکړو که یې نه کړو، ډېر بهتر، ډېر ګټور معلومات یې راته راکړو. یو بل تصویر راخلو او ورته معلومات یې نه اخلو، ورته ګورم دا تصویر، د همدې تصویر اړوند معلومات راکړه او په همدې تصویر کې دا کس څنګه احساس کوي. اوس ورته وګوره. څومره دقیق او مکمل معلومات په دې تصویر کې ځوان ښکاري چې په یوه کلیوالي سیمه کې ولاړ، د شاته یې شنه فصلونه او ونې دي چې طبیعي ښکلا یې راښکونکې صحنه برابروي. دغه کس دودیز افغان یا
پښتني کالي اغوندي چې له دې سره سیمې کلتور او دودي بڼه څرګندېږي. د دې اساسات په کتو سره په تصویر کې ارام او متین ښکاري. د دې په څېره کې یو نرم او دوستانه مسکا ده چې ښایي طبیعت د ښکلا نه خوند اخلي او یا یې د هدف ارامه ځای نه خوند اخلي. د دې ډول تصویرونو هدف اکثره وخت د خپلې سیمې ښکلا او خپل دودیز ژوند په ښودلو کې وي. یو تصویر په تشخیص کې دومره معلومات ورکوي. نو د دې څخه وړاندوینه وکړه چې څه ډول معلومات ځینې وغواړي تاسو به در نه کړي. پوښتنه ځینې کوو. اوس راځو پوښتنه ځینې کوو. تجارت غوره دی که وظیفه؟ د یو نظر اړوند نظر ځینې اخلم یا معلومات ګوره. تجارت او وظیفې ترمنځ د انتخاب کول د شخصي تجارت مهارتونو مالي پورې اړه لري. ګوره اول تجارت ګټې درته وویلې، تجارت دا ګټې دي. دویم قدم کې تجارت زیانونه درته وویل. د وظیفې ګټې درته وویلې، دا ګټې دي. وظیفې زیانونه یې درته وویل. پایله کې اوس پایلې ته راسه. که تاسو د خپلواکۍ، خلاقیت او لوړ عایداتو په لټه کې یاست او د خطر او نامعلوم حالات سره سمون خوړلی شي، نو تجارت ستاسو لپاره غوره انتخاب کېدای شي. که تاسو ثبات، کم خطر او د ټاکل شوي عاید غوښتونکي یاست، نو وظیفه به ستاسو لپاره مناسبه وي. زموږ سره د پرېکړې د کولو یا د یو فیلډ ځان ته انتخابولو اړوند څومره دقیق معلومات راکوي. هم ګوره ګټې درته ویلي، هم تاوانونه د بزنس، هم د وظیفې. په اخر کې د تصمیم نیولو لپاره یې پایله درته وویله. نو دا ډول باندې د هر شي اړوند تاسو ته مکمل معلومات په پښتو ژبه باندې درکوي. ځکه پښتو پخوا ته تکمیله نه وه، اوس یې ډېر ښه مکمل معلومات ورکوي. دومره حتی دقیق د معلومات. راځو یوه جمله ګورم چې پښتو راته ووایي. دا پښتو کې غلط مې ولیکل کوم صحیح ولیکله. آیا دا جمله صحیح ده؟ اوس ورته ګوره جمله ورته لیکمه. نجلۍ روان و. اوس وګوره آیا دی پښتو دغه صحیح ده که غلط. ګوره نه، دا جمله ګرامري نیمګړتیا لري. پښتو کې د نجلۍ لپاره باید مناسب فعل وکارول شي. د روان کلمه د مذکر لپاره ده، خو نجلۍ مؤنث ده، خو نو فعل هم باید مؤنث وي. صحیح جمله به داسې وي: نجلۍ روانه وه. یعنې اوس چټ جی پی ټي دغه نوی ورژن چې ده د پښتو ګرامر ډېر تکمیل او پښتو ډېر مکمل معلومات لري. اوس که هر ډول معلومات موږ ځینې وغواړو په پښتو باندې موږ ته معلومات راکوي. او تاسو کوشش کوئ د پوښتنې کولو دغه فارمټ یې ښه صحیح ورته لیکئ، تر څو تاسو کوم معلومات چې غواړئ هماغه مکمل معلومات درته درکړي. کوشش کوئ که چېرې تاسو یو متن غواړئ، د یو شی مکمل معلومات غواړئ، ټول متن یو ځایي متن غواړئ، په څو برخو وویشئ، برخې معلومات څخه واخلئ، بیا په خپله هغه سره ترتیب کړئ. دا به ډېر ګټور او مفید معلومات وي. تاسو یې کولی شئ د خپل ورځني ژوند د کار اړوند پوښتنه ځینې وکړئ، تاسو ته مشوره درکوي، په کوم ځای نه پوهېږئ معلومات درکوي. د یوې ژبې د زده کړې اړوند معلومات درکوي. مثال ته غواړئ چې په انګلیسي باندې کنورسیشن وکړئ، دلته کولی شئ کنورسیشن ورسره وکړئ. د یو شي اړوند جملې ځینې وغواړئ کولی شئ، یو ټاپک ځینې وغواړئ درکولی شي. لکه راځو اوس ورته کولی شي، ګوره یو انګلیسي ورته وایم، یو conversation in English language to me. spelling دي غلط بالخير. Of course, feel free to ask any question or start a conversation in English. How can I assist you today? Hi. یعنې د انسان په شکل باندې ته کولی شئ چې مخامخ اوس د سره کنورسیشن وکړئ. Hello, how can I help you? How are you? I am doing great, thank you. How about you? How is your day going? کمال تاسو سره سپیکینګ کوي. په هره برخه کې معلومات څخه اخیستلی شئ. نو کوشش وکړئ د چټ جی پی ټي څخه د ژوند په مختلفو چارو کې استفاده وکړئ. روزمره کار، ټکنالوژي، زده کړې اړوند مکمل معلومات څخه اخیستلی شئ. که چېرې تاسو معلومات په ګوګل کې سرچ کوئ، هغه معلومات وخت نیسي
او تاسو ته مختلفې منبع راوړي، هغه دقیق ځواب په سختۍ سره پیدا کوي. مګر په چټ جی پي ټي کې چې هغه پوښتنه هغه موازینه وکړئ چې کوم برخه تاسو معلومات غواړئ، ډېر په اسانۍ سره تاسو ته خلاص نتیجه درکوي چې کوم هدف ستاسو هغه ته ور رسیږي. په ګوګل کې به تاسو مختلف ویب سایټونه، مختلف لینکونه راخلاصئ، ته مختلف چیکای به خپل نتیجه ځین راخلي. نو هیله ده چې لدې څخه استفاده وکړئ او په کارونه باندې وپوهیږئ. اکاونټ ډیر ساده کې جوړیږي. کله چې تاسو پلی سٹور څخه ډاونلوډ کو فقط یو ایمیل در څخه غواړي، ایمیل ورته لاګین کړئ او اکاونټ جوړولای شئ. نو نور داسې ویډیوګان لپاره لموږ سره چینل کې پاتې چینل تعقیب کړئ. نور ویډیوګان ان شاء الله تاسو سره شریک کوم. تر نور ویډیو په لاس پارم خو وخت کې چاره